السلام علیکم دوستانو په کلی کې ولاړ یو د خپل کلی باران د تخیل ډیر زیاته ګرمي وه او الله پاک د خیر او د رحمت بارانو کو نو په نن ویډیو کې به تاسو ته د کلی خپل کلی د وړو کم انجایمنټ دی په کې لایو ویډیو کې د پیج نه ډیر کړاو کی باران ډیر زیات تیز وریږي کلی باران او د وړو مزې دا بوڑو پالی مونږ هم کړی ډېر مرګري بوی چې دا د نالې اوبه دي وینه او بیماریو لګي نو خبره په خپل ځای ټیک ده خو دا قدرتي باران دی نو اړۍ سوند کېږي دوستانو دا تاسو لیدای شئ زمونږ په کلی کې دومره زیات باران وشو تالاب دی دا مکمل پټې په اوبو کې پټ دی مکمل اوبه دي